زما اول سوال به پروفیسر محمد نور وزیر صاحب نه وي چې مونږ ته ووایي چې دا کرونا وایرس مرض څه دی؟ سیدمن تاسو ډیره مهرباني. کرونا بیماری د یو ورکوټي جراثیم کرونا وایرس ته وجه کیږي چې اول ابتدایي شوی و د تیر کال په دسمبر کې په چین کې، او دا یو متعدي چې پښتو کې ورته ویل شي چې د یو نه بل ته لګي. دا بیماری د چاینا نه خپره شوله په ټوله دنیا کې. نتیجه یې دا شوله چې خیبر پښتونخوا ته هم دا بیماری د چاینا د سعودي یا د میډل ایست نور ملکونو او د ایران نه آخر کار زموږ خیبر پښتونخوا ته هم راورسېدله. کم کس چې د کرونا بیماری سره کانټیکټ وشي، ورسره ملاو شي، اول دته هیڅ تکلیف نه وي. تقریبا کم از کم 4-5 ورځو پس دې کس ته ټوخې، بلغم، مرۍ خوږېدل او تبه دا شروع شي، او ځینې کسانو کې 15 ورځې نه بلکې 14 ورځې پس دا تکلیفونه شروع شي. 80% کسانو کې دا تکلیف معمولی نوعیت غوندې وي چې هغې کې معمولی غوندې تبه وي، وجود یې خوږېږي، مرۍ یې خرابه وي، پوزې یې بندې وي، یا معمولی غوندې نزلام ترې راځي، ټوخې کوي، او معمولی ګولۍ یا د ټوخي شربت دا وخوري او دوی ښه شي. تقریبا 15% کسان داسې وي چې هغوی کې دا بیماری تکلیف نوعیت بدل شي، هغه لږ زیات شي، او دا کسانو ته بیا ډاکټر ته تل هسپتال دا غواړي چې دوی وکتې شي او ځینې پکې داخل کړي هم شي چې دوی تبه کنټرول شي، یا ځینو ته الټۍ او خېټه یې خرابه وي چې هغوی علاج وشي. تقریبا 4-5% کسان داسې وي چې هغوی دا بیماري په دې نه هم سخته شي چې د ساه اخیستو ورته ډېر زیات تکلیف وي، او دوی ته د انتهایی نگهداشت یا د ICU ورته ویلی شي چې په هغې کې کریټیکل کیر دته حاجت پیښیږي، او په هغې کې مصنوعي ساه ورکول یعنې وینټیلیټر د دې هم حاجت پیښیږي. 80% کسان هغه هسپتال ته راتلل هم د دوی ضرورت نه وي، دوی ته پکار وي چې 14 ورځې خپل ځان الګ تلګ کې په بیله کمره کې کینی، او که تبه او وجود یې خوږېږي پیراسیټامال ګولۍ دې خوري، خو د بل چا سره نه میلاویږي، دته چې کم لوښي ورځي د ده وي، بل څوک یې نه ټچ کوي. ښه خو دا وي چې په ډسپوزیبل لوښي کې دی خوري، سکي. هسپتال ته راتلو حاجت یې نشته دی، او دا نور چې کوم دي دوی ته د هسپتال راتلو حاجت وي. اوس پورې د دې په ورځ نه څه تقریبا 3.6 یا 3% خلک د دې نه مړ کېږي. د پروفیسر نور وزیر صاحب نه به زموږ دا سوال وي چې څنګه زموږ د ثقافت او مذهب کې شته چې یو بل سره لاس میلاو، یو بل سره غاړه میلاو، دا د زموږ د ثقافت او د مذهب حصه ده. لیکن نن سبا ډاکټران صاحبان وایي چې تاسو یو بل سره لاس هم مه میلاوئ، یو بل سره غاړه هم مه میلاوئ. نو د دې خبره کې څومره حقیقت دی؟ سید امین صاحب تاسو ډېره مهرباني او ډېر زیات اهم سوال مو وکړو. د ستاسو سوال نه مخکې زه لږ د نومان چې کوم سوال و هغه لږ وضاحت کول غواړم. نومان صاحب ووایي چې 2-3% کسان به د دې نه مړه کېږي، خو دا چې کوم فکر دی د هغې ملکونو دي چې د هغوی وسایل، د هغوی د صحت نظام زموږ نه ډېر ښه دی.
زمونږ نه دونه وسایل شته دی نه دونه قدر زمونږ صحت نظام ښه دی نو زما یاره دلته ټوټلی بدله ده زه خو وایم چې الله دې مونږ ته خیر کړي تاسو خو وایي چې 15 لکه کسان خو خدای دې زما اندازې غلطې کړي دا مرګونه دا به دلته ډېر زیات وي په دې هم چې زمونږ وسایل نه د چین برابر دي نه زمونږ وسایل صحت سیستم د امریکې د برطانیې د جرمني یا د ایټلي غوندې دی مونږ یو ډېر غریب ملک یو او ډېر غریب سیستم دی زمونږ نو زمونږ ډیث ریټ چې کم ورته وایي هغه به خدای دې نه وکړي دا به ډېر زیات وي اوس راځم ستاسو سوال ته چې لاس میلاول غاړه ورکول یا ماشومان چپی کول دا زمونږ د معاشرې د ثقافت او مونږ ورته د مذهب نوم هم ورکړی دی چې دا زمونږ حصه ده بالکل ستاسو خبره بالکل صحیح ده خو همدغه مذهب مونږ ته وایي چې مسلمان هغه مسلمان دی چې د لاس خپې د بل دغه نه یو انسان په امن شي اسلام د امن مذهب دی او د امن پیغام ورکوي نو اوس کچیته زما د لاس زما د خولې نه یو بل انسان په تکلیف کیږي هغه صحت ته چې کم تریټس دي خطره ده هغه ورته سیوا کیږي او ورسره د مرګ کیږي نو زه خو وایم چې دا اډو چې کم دی بدیت په دې کې نشته دی دا یو نوې آفت یو عذاب راغلی دی چې هغه کیږي د دې نه چې ته ټوخېږې نږدې 2 میټره پورې د دې بخار وي دا کس بخار چې چا باندې پرېوځي دې ته هم کیدی شي ته سره لاسونه ورډې چا سره لاسونه میلاوې د دې نام دا شي کیږي نو دې کې خو څه دا اسلام هم چې کوم دی مونږ ته وایي چې ته دا تکلیف بل چا ته مه رسوه چې به مونږ ته ووایي چې د کرونا مرض نه کومو خلکو ته زیاته خطر پیښیږي بسم الله الرحمن الرحیم کرونا وایرس نه هغه بعضې نیمو خلکو ته زیات د بیمارۍ زیاته سخته کیدی شي او هغې کې هغه خلک شامل دي چې کوم کې زموږ مشران راځي چې کوم د 50 سال نه زیات عمر والا دي کوم خلکو ته چې نورې بیمارۍ لکه چاته شوګر دی چاته د زړه بیماری دی او چاته مخکې نه د ساه بیماری دی یا څوک سګرټ استعمالوي په دې خلکو کې دا بیماره شدید نوعیت اختیار کولی شي خو د دې خبرې دا مطلب نه دی چې کوم خلکو کې دا بیماری نشته یا څوک سګرټ نه څکي هغې کې دا بیماری نشي کېدی دا هر چاته شي ځکه احتیاط ټولو ته پکار دی معلومات به مونږ ته ووایي چې څومره خلکو ته د دې نه خطره لاحق کېدی شي بسم الله الرحمن الرحیم سید امین صاحب تاسو ډېره مننه تاسو ډېر زیات اهم کوېسچن وکړو چې یاره دې نه څومره پرسنټ کسانو ډیتھس کېدی شي زموږ صوبې کې دې نه تقریبا 2 نه 3% کسانو ډیتھس کېدی شي یعنی او وفات کېدی شي دې نه او دې کې څنګه چې فواد صاحب وویل چې دې کې هغه کسان چې چا 50 سال نه عمر زیات یا د مخکې نه سینې بیمارانې لکه څنګه دمې بیماری شو یا چېرته چې دې هغې ته شوګر بلډ پریشر بیماری یا د زړه څه بیماری نو دا کسانو ته زیات افیکټ کېدی شي او که موږ خپلې صوبې پاپولیشن والو نو دا 2.5 کروڑ زموږ صوبې خیبر پښتونخوا پاپولیشن دی او دې کې تقریبا 5 लाख کسانو ډیتھس کېدی شي که د دې موږ بر وخت څه اقدامات ونه کړو ډاکټر لیلا به مونږ ته ووایي چې دا مرض له یو سړي نه بل سړي ته څنګه منتقل کېږي بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې سر موږ ته پوښتنه کوو چې دا یو انسان نه یا یو مریض نه بل ته څنګه منتقل کېدی شي د کې دا دی چې انسان وټوخېږي یا چې کوم دی ایسه استعمال کی څنګه چې ګلاس شو پلیټ شو یا پین شو موبایل شو اخبار شو هغې چې کوم ټیبل دی ایمن چې یو ټیکسي کې ځي یا څه ګاډي کې ځي نو هغې کې چې چېرته دی وټوخېږي هغې بخار چېرته پرېوځي بل کس په هغې لاس ولګي نو دا یو نه بل ته هره طریقې سره منتقل کېدی شي